دروار چې ده په غنی خان باندې ملاو شو ده د غنی خان والا کوم کتاب چې ما په 2001 کې چاپ کړو د عبدالله غنی خان ژوند او زمانہ خبره دی ایوارډ د خوشحالی نه د خوشاله ټیک تاغم ځان ته دا خوغه خوشحالی ده چې کم از کم خدای خدمتگار او غنی خان حکومت سره باندې د خلکو اومنل وی پی رندل وی منل او د هغه په قدر او قیمت باندې پوه شو نو دا د پښتنو لپاره د ماره لپاره ډېره خوشحالی خبره ده د دې کتاب نوم دی چاربیت فن او تاریخ اصل کې د دې خو لګ ډېر اوږد پس منظر دی او خوځې لګ په مختصر ورځو کې دا وایم چې دا چاربیت چې کوم دی نو دا زموږ د خوښې موضوع ده او ما به په دې موضوع باندې د پخوانا لکه ډېر د دې متعلق په ما ډېر متعلق ولا او ډېر کتابونه مې کتو او ډېر زیات کلمې نوڅوي مې کته چېرې دا چاربیت د کوم ځای راغلي دا څه ده اوس نه ده دا ما کتاب چې کوم دی په 2006 کې چاپ شوی دی او دی وته انعام ورکړی مونږ خو په دې خیال ډوډۍ کې نه دی ته بیا څوک انعام ورکوي یا به نه ورکوي خو چې اشتہار چېرته راشي وایي چې دا کتابونه راولېږي نو مونږ یې ورولېږو نو بس دې ته پکې نام ملاو دی نن مونږ ته پکې واټ راکړو نو ډېره مهرباني د دې ادارو چې بیا هم دومره دومره فکر وکړي دومره خیال کوي چې زمونږ دا پښتو چې کوم دی دا خو ډېره خواره پښتانه هم د خپل نه د ژبې خیال ساتي نه د ادب خیال ساتي د دې ادارو شکریا بسم الله الرحمن الرحیم دا یو سړی چې کار وکړي سردار یوسفزی صاحب او بیا دا هغې ریکګنایز وشي که نه ریکګنیز نه وشي مطلب دا دی چې بیا اکادمی ادبیات پاکستان دا یو ډیره لویه اداره ده چې د ټول پاکستان د ادیبانو او شاعرانو دپاره د خیر ښېګڼې دپاره لګیا ده کار کوي او بیا د ټولو نه غټه خبره او زما دپاره د خوشحالۍ خبره دا ده چې زما کتاب ترله د تربور وي دا ناول دی په 2022 کې دا چاپ شوی دی او دته چې کم کامی ایوارډ میلاو شو نو هغه د اجمل خټک کامی ایوارډ میلاو شو نو دا اجمل خټک زمونږ په پښتو ادب کې یو ډیر لوی نوم دی یو ډیر لوی کار او زیار نو دا هغه په نامه باندې چې ما ته دا ایوارډ میلاو شو نو یقینا ما ته ډیره زیاته خوشحالي میلاو شوله او زه ډیر زیات شکر گزار یم دا اکادمی ادبیات پاکستان چې دی د ټول پاکستان کې چې څومره ژبې دي هغې شاعران ادیبان چې کم کار او زیار دی هغه ستایي د اکادمی ادبیات پاکستان د طرف نه 2018 کې زما په کتاب باندې پښتو شاعرۍ کې ساینسي شعور او اظهار دا په دنیا کې د ادب او د ساینس په ریلیشن او تعلق باندې اولنی تحقیقي کتاب دی او په دې مې د پی ایچ ڈی ډیګري مغښتې ده د پېښور یونیورسټۍ نه د پېښور یونیورسټۍ په کتابي شکل کې چاپ کړی هم دی او اکادمی ادبیات پاکستان دا په 2018 کې قومي ایوارډ اجمل خټک ایوارډ اعلان کړی او اوس یې راته نن یې راته راکړو نو ډېر شکر گزار یم او اکادمی ادبیات اکثر همیشه هم دغسې د ادیبانو د شاعرانو د رایټرانو حوصله افزایي کوي او ډېر غټ کار وشي په دې باندې لکه حوصله ملو شي او پذیرایي وشي کومه خواري چې سړي کړي د هغې تسلي وشي نو ډېر شکریا دا کومه